دانا جاپان او لندن دا ازاد مگر زگار افغانستان یوی وطن دا ازاد مگر زگار ځان پسې بنده کړه ولې چې بیرته د محمد سره هغه درنه مخکې کړ نو یا محمد ته نفر ورولېږل ویل یا محمد آیا ته دلته زموږ څخه راجسېږې چې موږ د قریشو د مشرانو څخه لس نفره ووژنو او ته بیرته پر هغه عهد چې زموږ او نو یهود د شعب څخه لس نفره مشران غواړي چې هغه ووژني او بیرته د محمد سره هغه پخواني عهد کې شامل شي قریشو مشرانو ویل که دا خبر ښکاري دا ډېره لویه مسله ده نعیم ویل دا خبر ما ته رارسېدلی تاسې هم معلومات او نعیم د دغه مجلس څخه ولاړ او بیا هغه کسان ته ورغلو هغو ته یې هم دغه خبرې وکړې هلته د ابوسفیان په زړه کې تشویش پیدا نو ویل زه به خپله یهودو ته ورځم او دا معلومات کوم نو پخپله ابوسفیان د بني قریظه و یهودو ته ورغی چې دغه شپه د شنبې شپه یعنې نن ورځ جمعه تېره شوې ده او سبا شنبه ده ابوسفیان ورغلی او د بني قریظه د مشرانو د ملاقات غوښتنه یې وکړه هغه هم ورته راټول شول ابوسفیان ویل موږ پر خپله مځکه او کورونه یو نفقه او حیوانات ته سوار شو نو غواړو چې سبا پر مسلمانانو حمله وکړو سبا به تاسو د جنوب د طرفه حمله پر وکړو او موږ به د شمال د طرفه حمله وکړو تاسو پوهېږئ چې دغه د یهودو حملې ولې دونه اعتبار درلودی دا ځکه چې د یهودو د طرفه لار خلاصه نو که یهود یوه کوچني حمله هم وکړي مسلمانان به د دوی سره په جنګ مشغوله شي او هلته به هغه لوی لښکر ته د خندق د اویستلو فرصت خلاص ورکړي چې بیا نو نور به هېچا ته ضرورت نه پاتې کېږي او یوازې هغه لښکر چې ټولو مسلمانانو د وژلو لپاره بس او کافي دي نو ابوسفیان ویل سبا تاسو حمله شروع نور یې نو موږ ته راپرېږدي یهود ویل نن شپه د شنبې ده او څه خبر یې چې موږ د شنبې په ورځ هېڅ کار نه کوو او دا هم درته معلومه ده چې الله جل جلاله په هغه کسانو څه وکړي چې شنبه یې ماته کړه هغه خلک یې مسخه کړي بزوګانې او خنجرانې ځینې جوړ نو موږ د شنبې په ورځ جنګ وکړو دا ابوسفیان په زړه کې لاس ووهل چې والله یهود د هغه خپله خاوره څخه اوښتي خبره چې یهودو کوله حقیقت و او د یهودو د شنبې په ورځ هېڅ کار نه کېږي ابوسفیان ویل ښه بل سبا د یکشنبې په ورځ به حمله کړو یهودو ویل ښه ده که دغه زموږ حمله ناکامه شي بیا خو نو تاسو ځئ موږ به محمد ته رسېږو موږ ویرېږو که چېرې د غزني او تاسو حمله ناکامه شي تاسو به وتښتئ او موږ به یوازې محمد ته پرېږدو او موږ بیا د ده نو ستاسو د اشرافو څخه لس نفره زموږ سره پرېږدي او د یکشنبې په ورځ به حمله کړو ابوسفیان ځان سره وویل والله نعیم رښتیا ویل او د هغې خبره صحیح ده یهودو ته ویل ښه دي زه به له خپلو ملګرو سره مشوره وکړم بیا به تاسو ته خبر کړم اوس چې ابوسفیان لښکر ته ورغلل ویل والله نعیم رښتیا ویل یو یې یهودو ته قرار وکړ چې موږ به په والله یو نفره هم وکړو خو د یکشنبې په ورځ به په ګډه مسلمانانو حمله کوو دا بېغمه شه دا به پوره افغانستان ته ورسېږي اوس د یهودو او کفارو اتفاق مات او د ماتېدو سبب یې د نعیم هغه او علمداري جوړ کړو که نه که چېرې دا اتفاق شوی وای دا نه جاپان او نه لندن دا